ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد بسم الله الرحمن الرحيم سورة إبراهيم دا نازشه رسطة سورة نوحنا خلاصة سورة هم دقا دي چه فذكر هم بي ايام الله خلق تا وعظ نصيحت كوا خلق تا تبلیغ دا دين كوا خلق تا توحيد بيانوا او چه كم اغا واقعات پخانو ومتيانو كي ترشوه دي اغا ور پا يادوا خلق تا لفظ دا علم ترسرا تلور کرت الله پا دا ذكر كيين او ترغيب الى القرآن هم دي صداقت دا قرآن او دارنگي واقعات إبراهيم علیه السلام رسطة ذكر كيين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را كتاب انزلناه دا یو کتاب دی چې ما نازل کړی لیک په تاسو باندې پیغمبر علی توفی جناسا د دې په جو با سفر د ترتان د کفر او شرک نه دارنګي د معصیت او دارنګي د بدعتونو چاته اله نور ایمان ته توحید ته دارنګي سنت تبیز نه بیند الله په امر سره اله صراط العزیز الحمید هغه لار د غزاد ته چغه غالب ذات حمید حمید صفات کړی شوی ذات دی الحمید سراط العزیز الحمید لار دا اغزاد چه اغزر ورا دارنگی صفت کرده شوی استایل شوی ذات ده نو دا قرآن در علی گلو حکمت پا جیزه که ذکر که دا قرآن دا نزول حکمت سشی شو دا تخرجن ناسا دید پاج خلق رو باسه دا ترتم نراناتا بعد ظلمات سرا دا جمع رو رو کنه زگه چه بیدینی دیر دا انوار بیدینی دیر دی کفرشتا شرکشتا از ما سوا دارنگی چکم دینو چوک هندوانو چوک پکی سکانو چوک پکی سر اے دہریانو چوپکی کی مجوسیانو لگی چا ظلمات دا شغط جامع ذکر اوڑا رنا دا جن یو دے توحید یو دے ذکر منبع و غسن داگی یو دے چا دا اللہ یلی شنو قرآن دے اللہ اللہ جی اللہ غزاد دے چلاو داگر پا اختیار کی ساس مانو کیلئے کز منگی نیوا ویرون پاس حلاکت دیوی دا کابیران دا پارا دا سخت ازاد دا وجنا اگر کسان چا خوخی جون دا دنیا لرا پا آخرت بانی او بندی دا اللہ پاک دا دین ندا اللہ را قرآن نا اللہ تی داگی کو گوالی لرا اولای کدا خلافی سرالیم باید پا کارا گمرای قلی گمرای کی دی و ما ارسلنا مانی جلی گلستان مخی پیغمبر الا بلسان قومی مگر دخپل قوم پا جبا باندی دید پا جب بیان کی جوتا حق بیان کی او گمراکی اللہ پا چار پا جو غاڑی اللہ رخی چار پا جو غاڑی و هو العزیز اللہ زرور دا حکمتون خواهنده و لقد ارسلنا اکنا مالی گلی و مسالی سامنون پا آیتون سر مجزاب سر چو باسا پا قوم در طرد منون رناتا و ذکرهم بی ایام اللہ او ور پیادوا یا جهانی ور کوا بی ایام اللہی دا اللہ جل شانو اغا وقایو چطنگو عبرت ندک دی ایام اللہ چمانو ای بی وقایع اللہی بی نعمی و نقم اغا واقعات ور تا پیادوا چا قتلی یا دا عبرت دا پارا دی نعمت بیو که عذابی نقم یو که نعم بی دا ور پیادوا چی چا منل اخلاص کردی دی و چا جنج منل تبا کردی دی ایام اللہ دیتوی یا کنا په دې کې اته نه جا را صبر کوم کې شکر استون کې لپاره وایي قالا وا چې وایي موسی علیه السلام خپل قوم لپاره یاد کړي متونه د الله په تاسو باندې ځکه چې خلاص میکړې خلاص کړی استه الله په دې چرونیانو نه چې رسول به تاسو بعد از بالا لول به تاسو الکانو ژوندۍ به په مستری جنا کوي وفي ذالکم بلا ان په دې کې امتحان د خدای تر نه ډېر لوی او وایي تاسو نه ربکم هغه واه یاد لري چې اعلان کړی ربکم رب تاسو لای شکر تم لازم ده نو کوم که تاسو نعمتونو کې شکریا ادا کړئ زبر یاد کوم او که کفر وکړ نو شکر وکړئ کنه زما عذاب پورا دې سخت دے گریف سخت دے زما پا گریف کی براشی اب یا خلاصونا نئی تا شکر و باسا وید اللہ دنیا مطمئن وقال موسی و علیہ السلام که تاسو کفر کوئی تاسو و تم رجز مگی تولی اکنن اللہ بی پرواد سفت کرد شوی ذات دے ایا نجل آگلی تو توقع دا خلق کچھ مست کر شوی دی نوح السلام قوم آدیان و سمجان آگا کسان جدا غنر رسو کر شوی دی نکوئی گی پاگو بانی معصوات اللہ نبلسو راگلی جوتا پیغمبران پو واجب دلائی لو سرا آگو انکار کرد آگو بانی سزار آگلی دا اللہ پاگو سنگ انکار کرد
فردو ایدیهم فی افواهیم فردو ایدیهم آدیو واپس بڑا خپل لاسونا او ویوڑا خپل لاسونا کم زیتا خپل خلیتا خپل خلوتا جکم لاسونا ویوڑا در دیر غسی نخا عزو علیکم لانا ملا اے من الغیر عزو علیکم لانا ملا من الغیر در دیر غسی نجکم جنو لاسونا وچی چلا فردو ایدیهم فی افواهیم ایو مانا داشت دویم مانا دادا فردو ایدیهم فی افواهیم واپس بل دیو خپل لاسونا خپل خلیل ویوڑا چپ چلا خبرونه کی چپ بسوی کن لکه چپ دا خبره دوباره بیاونه کی چه جامید لراؤن باسما بسوی کن دا خلق چپ فردو ایدیهم فی افواهیم دریم مانا فردو ایدیهم واپس بل دیو خپل لاسونا فی افواهیم اگو خلیتا ویوڑا چپ شا بسی پل لاس لغم نه دا یا دا غول لاس نه واخص دا غول چې نه شو دا غوی ادم التفات نه چې دا غوی هغه خبرې ته جو اړو سره وخت نه خوسته او باندې کړه دا غوی خو نه چې دا خبره و چکړه قالو جو به ویل یقینا موږ به ما فاو سبحانه ورسل تم چې تاسو لګلی شیاسته په دې سره نو کفر نه موږ کفر کوو اړو منو نه دا خبره به جو کوله یقینا موږ په شک یو دا خبر نه چې تاسو موږ غواړي هغه خبرې ته مری په ډیر شک کې تاسو منګه کوم مسلې ته غواړي توحید ته غنا په دا کې زمونږ شک ویل پیغمبرانو یا په الله په توحید پر باندې شک کوي هغه ځو چې په پیدا کوم کې د اسمانو د زمکې ده یا درو کوم تاسو له دعوت تر کې الله په دې د پاره چې بخنه تاسو کوي چې د تاسو ګناهونو وای واخرکم الى اجل مسمى رسو کوي تاسو لرا غنی ټی ته جګه مالو دار نیټه ده قالو جو بویل ان انتم نه تاسو الا بشر مثلنا مگر بشر زمون په شانتا توري دونې اراده لري چې بند کې تاسو مونږه ما دا نه کنه چې ویا بلا با نه زمونږ پلان کې عبادت کوم کې فاتونا به سلطان مبین راتلو کې تاسو مونږ ته په خاره دلیل سره واجب دلیل پیښه عذاب به وخته دي ظالمانو یو شی سلطان هغه دلیل ته وایي چې خصم باندې کیږي غالب کیږي سره یې زورور کیږي هغه تا سلطان وي بادشاہ تام سلطان دي کنه غلبه او زورور هغه زورور دلیل ته سلطان وي برهان مطلب دلیل خصم لا کنه در کوم کې قال الله رسول ویل جو تا پیغمبرانو ان نه نه منګه مگر بشر استاذ په شان تا ٹھیک ده پرې کې څه دې ته ارخاو لینان وای ها اے ارخاو لینان مثلكم پرې کې څه اشکال ده نو پیغمبر ولي د بشریت سره رسالت منافقونه دي دو بشر همی او رسول همی ولیکن اللہ یا منو لیکن اللہ احسان که اللہ مایشا جاد پا جو غاڑی تا کل بانی کانونا آن نجا منا چی مند پارا چی مند تاس در اترو کو پیو دلیل سرا مگر بغیر دا اللہ رجازی نمون نشو کولی الا بید اللہ خاص پخدای رزان اس پاری مومنانا ولی سی چلی مند پارا چی مند توکلونا کو پخدای بانی اکنا مند اللہ اللہ خود دلی دا ولی نس بیران اللہ مازی تو منا خم خبا مصبر کو پا غز بانی تاس مند زر رسوی خاص زان دی اس پاری پا اللہ بانی مومنانا متوکلینا متوکل دي چاباني ځان وسپاري وقال الذين كفروا ويل يا كسان چې کافران دي ته امران تعالی نو جنن کوم خامه خو په باسو تاسو د زمند وطن نه زمند کړي نه زمند زمند کنا يا واپس را وړي په ملت نه زمند دین تا تړو دو په مړه دلا راوړي دل زمند دین تر راوړي زمند دین تر راشي نو تر هغه ته پوری به تاسو نه پریدو الله وه او کجو تر رب هم رب جل انه کنا ظالم خامخه به تباہ دم ظالمان تسلی ورکي اوس خامخه به تاسو پاتې ما په دې زما کبانی دا غو نه رس ذالک دا څنګه دا ولي لمن دا هغه چا په پاتې څو غیري کې زما په مسلو درې دلو نه چې قیامت ته وخاف وعید زما دا ځان نه چې څو غیري غو د پاره دان جام دې کامیابی بولو ورکم آگا لکنه چه صبح زمانه ایدی که آگا لازو کامیابی ورکم وستفتهو آو دارنگی وستفتهو دی خلقو طلب ده کامیابی وکڑه طلب ده فیصله وکڑه فیصله و گفتلا آو دارنگی کشادگی و گفتلا و خواب نامیدشل نامرادشل هر اغا جبار سرکش اینا دی من ورائه دو دنیاوی ازاد نا اخو نورم جهنم و جهنم ده و یسقا من ما این سرید او دی تبا دسکلو بور پریشی اغا بی نزوی دا جهنم یانو یسقا دسکلو دا پارا بور پریشی دیتا من ما این دا غبون چاگا چلی سدید ده سدید زمان حسارتو علی نار دا جهنم یانو اغا بی نزوی او دانگی چکم دینو دا دی زناتو اغا دا دغنه چکم موزی اغا شی یا تجر روحو او دا با گوٹ گوٹ تیرهی ولا یکادو یا یوسی خو قریب بنی چی تیر کی دیل را زکر تیری دو بنی کنا را بشی دی تاسپات مرگ به هر طرف نا او مر بنی شی و ما هو بی مید دا بنم ری اسپات دا مرگ خسری
هر طرف نه براشي خلک په دنیا کې وې دا یو ګټو له بس مرګ لپاره په جهنم کې مرګ نشته د کافر لپاره کنه و مې مرای اخواد دې نه عذاب سخت دي مثال دا کسان چې کفر او کافران دي اوس یو مثال پیش کړي الله تعالی چا چې کفر کړي شرک کړي دي اگر کاغذ ډیر خیراتونه کوي اگر کډې منځونه کوي اعمال هم دغه عمل مثال د جیل کرامات په شان ده څه یرا ایشتد در سخش پده منی سلیف یا مناسب پده دغا سخت و رزو که لا یقدرون امی ما کسبو قادر بنه دیو حس کلا امی ما پاک زبانی جو دیو کردی یا لاشه پا ایس شه بانی ذالک دا هو زلال البرای دا گم رای دل لری دا مسئله دا شوا چه دغا مشرک چه کم احمال کرده ره نو داستای و ایرا و ایرا ایرا و پا گت بانی دی خیدا او بیا چه کم دنو دا شرک سلی دی راوال زو دوله دکړه پاسمان باندې نو لاینا شرک تلای بطن عمل کا کته شروع چې عمل به برباد شي کنه نو دغه شلې سره استاد حکم چې نیک عمل جنو ټول برباد شو هو زلال بیت علم تر ایت نه ګوري یک نه الله پیدا کوم چې اسمانو نظم غیر بلا حق دې په دې ظاهر حق ای اشای یذبکم ک الله غاری تاسو به بوزي ټول د چلنا او را به وړي نوی مخلوق را به وړي نوی مخلوق را به شي په نوی مخلوقات سره و ما ذلک الله بیا دې دا په خدای من سو ګران نه دی و برزو تخفیف بیا ادانه کی خجالت کول کافر و برزو لله جميعا را بیا تبشی را کار بشی میدان ته بوزي الله په مسجد ټول فقال الضعفاء بويدا كمزوري للذين كسان تايستك برو چا مشرانو دا کشران به مشرانو ته وي دا کشران به مشروطان ته وي کیا ته وي مشران ته دي غټان ته غټایټو ته دي غټخېټو ته بچوک داسي وي دا نو کران سیبا ان كن لكم تبان منګ استاد تابدارو منګ تاسو درتلو فالان تم مونونه نه ایا تاسو د فکولې شی پیدا رسولې شی منګ به منته د آزاد الله په نوم څه شی د فکولې شی تاسو منګ نه د الله آزاد څه شی قالو د مشران به وي دا ټایټ لو حدان الله که خدای مون ته هدایت نصیب کړي وي له دې نو کوم به تاسو ته هم هدایت نصیب کړي وي سوا اون علی نه برابر د پمنګ باندې جزینا کوم چې سوري ډیر و هو هم صبر نه ته صبر وکړو مال نه مې ماهیز نشم د پاره زید اخلاصونه اخلاصون مونږ څن د پاره نشتا ولا تهینا مناس مال نه مې ماهیز خود ټولو د غټای ټو غټ د ټولو غټای ټو پلار ابلیس ته د ابلیس بروزه اسما سیبا او منبر بوتا د ور د چګندنو منبر بوتا جوړ شي ا دې بوتا چګندنو کې نه خطبه به شروع کی خاموش خاموش ا تاسو چوب شي ای جهنم یانو چوب شي ا یو خبره ده تکوما وقال شیطان او بوي شیطان لما قضي الامر کله چې مضبوط شیدا کار کله چې وزګار کړی شیدا کنه جهنم یان جهنم تلار شي جنتیان جنت تا کار فیصله شي محاسبه ختم شي نو دا به شروع شي تقریبا وکي ان الله وعدکم یکنن الله وعده کړی او تاسو را وعده رښتیا امان د سوا ده کړی واکه په دروغ باندې فاخلفتکم ما تاسو را خلاف کولا ما او د دروغ وعده کوله د سره الله په د سره رښتینی وعده کوله و ما کان علی نو زما د پاره په تاسو باندې من سلطانین څخکاره دلیل او حجت زمانو چې آسمانی کتاب میرا لګلې وې ایا زما سره ډنده وې په ډنډې پزور من ماته کافر کړې وې الا دعوتکم مگر په وکه می د دعوت در کړو د خوښات نفسانیو خسته کول سره فاس تجاب تم لی په منډه را لزما خبره دی ومنله زما خبره دی ومنله زګر زګ پوه شي الله تعالی مونږ ما ملامت کوي خپل ځان ملامت کوي ما نبی مشرکوم نه مزه تاسو را خلاصون کې پریاد رس و ما انتم نه تاسو زما پریاد تر را شي گئی تاسو به زما چېګه نه منه یو زب استاد چېګه نه ورو تاسو زما چېګه نه ورو زب استاد چېګه مشرک هغه چاته وای چې د چا پریاد ته سړی را رسی کنه پریاد رس بنی سو زما دې توبه توبه وای اوس انی کفرتو زګورا کاتری مخه دا شی وی علا ارامی آل تا بایی زنمانم انکار کوم دا چنا بی ما آغا چنا چا شرک تمونی تاسو شرک کرده ما من قبلو پخوا اللہ پاک سرا اللہ سر چیز تاسو شرک کرده دا اوز نمانم اوز کفر کوم ہوئی یکنان ظالمان دا پارا زاب در دناکش تاری یا ز وی زگ کافر شوی ما چی تاسو زد خدای سر برابر کرده ما که تاسو زد خدای سر نوی برابر کرده ما با ولی کفر کرده وی یو مان دام دا داوی د جهنميانو خطيب شوخه نشا خطيب دي او د جنتيانو خطيب با عيسى عليه السلام توبه عيسى عليه السلام باندې چا خطيبي د جنتيانو
ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. يا الله پوگا ککت داخل بخیو کا نہ بخی زمن کو یہ زور دے کوئی نشی ما قلت لهم الا ما امرتني به ان اعبد الله نظر او ما خدا تخریر کرے دے. ما خلق دا توحید بیان کرے دے. نور زما د وسن خو نہ دے زما نور وسن نہ رسیږي. الله اکبر دغه شیطان و ادخل الذين امنوا پس داخل بکړي شا کسان چې ایمان اوري ما صالح کړي جنتون ته جاری بیلان دي دغه نهرو نامي شبې پرې کې بزن ربي ان الله کوو سره تحياتهم پیش کشي دجو پرې کې سلام سلام دي بل علم ترى علم ترى ته ګورینا كيف ضرب الله څنګه بیان الله په مثال دیو کلمه طيبه هغه توحید کلمه ده کشه رجن طيبه دي لکه مثال دغه پشان دی وونه د چ پاکونه ده اصل اصحاب دغه جړ دي مضبوطي دي لاندې و فرواث السماء يا څنګه اسمان ته رسیدلې دي دا ترنګي د کلمه توحید مثال دي د کلمه توحید جړ دي د مسلمان ضرورت کو شوې دي لاندې مضبوط او فرواث السماء يا مند دي ها عمل دي بر خيږي هر وخت کې میوه ورکړي توتی ورکړي کولا میوه خپل هر وخت کې بزن رب یاد الله په حکم سره ویاذب الله بیان الله مثالونه خلقو ته پاره دي په جوړ 15 برات واخلي دا د موحد مثال شو د چا مثال دی دا ګوره اول چې کوم دې کنا کلمه وایي سړی اول چې غیر او باسي د دغه چې غیر چې کوم نه دارو څه شي لري پښوګې دې شي قرآن به ویلي څه شي دي یو پښوګې نه دي دا دغه نه چې راوځي دا دغه فریدا چې غیر ها دا کرنګي تا یو ورځ جنو درس دی او دې لري بار ته چوه چې په بازار کې چې کوم دا بازاریان دي دا څه دي پښوګې دي سبا دا بازاریان څه ټول پښوګان نه پښوګان پښوګې دا غشنه وله پښوګې هم تاسو سره لار دروځو د دې چې منډي را منډي وي هم دا هم څه دي په نو څه کار نه شو په دې سره کې څه دي منډي را منډي وي پښوګې شو کنه شو دا ها بل مسله لوګونی چې غړ شي دا غړ پر چرګوډي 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 ته وایي بس چرګ بچي داسي لوګونی وګړ نه دادانه دکاندارانو چې کوم دي نو دا څه دا چرګوډي دي او لوګوم چې غړ شي کنه نو بیا زما سره به دا ټډي بيزي نا چړي بيزي بیا دې دارو دي نو دا چړي بيزي څه شي دي دا ادم تروانان دي دا درسم والا د شي زغلې راز غلې دا غنم چې لخوا دغه شي کنه لګه او چت لاړ شي نو زما سره به دا خره هغه په ځان سولې زما سره به دا نو دا پولټیکلان تاسو لاران دا ټول خره د حق مقابله چې څوک یو دا غي کنه ها کني نو لږم چې غاړ شي کنه لږ چې راغې نو چت شي نو بیا دا او خان او لازم سره به دا وتا خلار ته یې نو بیا د دې کلی وطن مشران چې کوم لایان دي کنه دا څه شي کوي نو دې حق مقابله کوي موحد پوه شو په مطلب باندې نو دا هغه مسله شو مثال د دایره پیش کوي نو ته چې کله دا اول ونه سرپرستی دا غو کا د توحید چرمن نه حفاظت او کورو رو داونه بغا ټیګه کټیګه کټیګه چې کله ونه ورسی دا کنه نو بیا من شاهد بلند بار پرز می وي توحید هر را گزاري څنګه زنان آر ندارم بیا به خلک دی پکانه ولي ولي میوادارونه خلک ولي کنه او دا چې موږ نن چا خو چې ته بکانه ونه وشتا بکانه څو ولي خو چې کما ونه میوادار وي نو هغه باندې کانه لګي او تهمت هم پاغي لګي او بد راځم خلک وای خو لیکن نستا چې کوم دینو جړی به مضبوطی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان صفت دی ونی دی نو دا ونه تاسو معلومه ده کوم ونه ده نو هیڅ اپ زین کی دغه ونه رانلا عبد الله بن عمر سی وای زما په دماغ کې رااله چې دغه ونه خدا کجوره ده کنه کجوره ده بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل جام ته کجوره ده مهلا نه ویل کو ته جلال عمر سی ته ویل چې زما زما چې کوم دی زړه کې خراغلی وو لیکن وی دې ما او شرمې دې ما ځکه مشران ناس او مزر کشر ما مال حیا راغې نو مر رجل ویل کتا ویلې وې ارمان داري کو ویلې وې نو ټول دنیا ما فیوانه ما ته دغه غوره وی ولی یو علمی مسله چې زما د کشر زوی بیانې د زما افتخار دې ته نه دی دا شوې زما افتخار دی تو چې او کلاه کلاه نی بیز ربها و مثل کلمه المثال دا کلمه خبیثه د کلمه شرکیه کشه در دین خبیثن پشان د غپټه ری چا خبیثه پټه ری اوس تو سچ رئیس تر شوې من فوق لوی پاسه د مکینه ای اون تو جات اوخت لیات مغریمانه کوي اوس تو ست یان خلول شوې ای په دې
لاندې نو خرایستلې جوړ دی خو پاس لګ لګ دسی ممانات غو دی خیده تا وجتو صد من فوق الارض ما لها من قرار اغا جرد نلری مضبوط جرد داغی نشتا ما لها من قرار مرغونه اتوائی کنو خلقه تو اتوائی مرغونه نو اغا جرد نلری دا قرنگی دا مشرک چکم دینا ما لهم جرد نلری یثبت الله یثبت الله مضبوطی الله جل شانہ خلق در چا و ایمان روړې به قولی ثابتی مضبوطه خبرې سره په ژوند دنیا کې او په آخرت کې هم دنیا کې هم موحد مضبوط دی په قبر کې هم موحد مضبوط دی او دانګي په میدان حشر کې هم موحد مضبوط دی و یذل الله ظالمین او گمراه کوي الله په ظالمانو لرا و یفر الله ما یشاء کوي الله چې څه خوښوي علام ترا تو ګورنا الا لجنا کسانتا مکی مشکان ته چې بدلو نعمت الله یا غو بدل کړو خدای نعمتونه په ناشکری سره وا حل قومم او ورکوز کړه خپل قوم دار البواریا او کوتا چې غد هلاکت کور دے په بدل کې ټول مدارا نکړه نو جو ناشکری وکړه محمد رسول الله پیغمبري و نه منه الله دل چې موږ غرق شو جهنم ته باندې نوځي و بیس القرار ډیر بد دی پاتې کېدو زید جهنم وجعلوا لله اندادن جو مقرر کړی دي او ګرځولې دي پیدا کړی دي الله سره حصہ داران ډیر پاجې دي گمراه کې د خدای د جنان توحید نه د قران نه قل وایا تمتعوا فان مسيركم الى النار فائدہ واخلې لک شانتا فان مسيركم یکنان استاذ لو ورتلو زی ورته دی ورته کله ته وځي قل وایا یبار زما بندگان ته کسان ته جو ایمان وړي او قیم صلاة منځونه کوي او خرج کوي دا څنګه چې موږ ولور کړی سي رمضان یې په ټوخ کارا مسجد دې نه چرشی او رز الله به ان فی ال ته کې تجارت نشته سوداګری نشته په دې کې دوستی نشته د دې قیامت را روان دی چې بالتا کې دکانداری نه چلیږي او دوستی نه چلیږي دا غنه مخکې تاسو د اعمال صالحه وکړي بل دلیل عقلی الله غزا دې چې پیدا کړی اسمانونه زما کې او نازلې د برن او په فاده جبې راستلې دی او بو سره مینا سمرا دې و نه خوراک تاسو لپاره وسخر لكم الفلك تابع کړی تاسو لپاره چې ستې دې په جاری شي په دریا کې بیا مرید الله په حکم وسخر لكم الانهار تابع کړی تاسو لپاره نهرونه وسخر لكم الشمس تابع کړی تاسو لپاره نور اس کومې دایبې نه همیشه همیشه په خپل عادت سره چلیږي دایبې زما امیشا پخپل خپل عادت سره روان دی دا چې ته مونږ ونه لیدا چې نور د شپې راخټلې د چې مونږ ونه لیدا چې رانه ورس کیدلې ها لکه د نور په زيري سپمې راشو د سپمې په زيري نور نه نه خپل خپل عادت سره چلیږي وسخر لكم الليل والنهار تابع کړی تاسو پر شپه ورځ واعطاکم درکړی تاسو ته الله په من کل ما سالتموه هر هغه چیز نه چې تاسو غوښتلې دي په زبانی حال سره زبانی حال سره چې څه غوښتلې الله په دلاغه درکړی دي سترګي دارنګ خوله دارنګ پوز هر شی چوي کشماره تاسو د خدای نعمتونه شمارل نه شي راګرول نه شي ان الانسان یکنن انسان چې کوم دی بی دین انسان لا ظلم غټ ظالم دی کفار غټ کافر دی بی دین انسان چې کنه د خدای نعمت نه مني د الله د نعمتونو شکریا نه ادا کوي وز دلیل نقلی وایز قال هغه شویل ابراهیم علیه السلام ای ربا اجل حاضر بلد او ګرځا دا کله امنن دامن وجنبنی لری کمال را و بنی از ما بچو لرا وسا تمال رحم زما بچو لرا هم ان نعبد الله اسنام چه بت پرستی وکو د بت پرستی نو ساته یا الله پاک زما زی زامن او ما د بت پرستی نو میسکا بچ کاو لری میکا وجنبنی پدې جنابت کی لری والی کی منګه میشا اه وجنبني جنبا يجنبو جنب تشي توي كنارا كشي در كنارا اميشه وساطة منغا وبنية زما زامن زما زامن زما زامن ودارنگي چكم دينو سو وز دلتا خو بنية ويكنا وحال داري دمكي مشرکان دمكي مشرکان دا ابراهيم السلام زامن دي كنا دي اول ياغو بد پرسي كولا و بنی یا نو حقیقی زامن مراد دیگه مجازی زامن ندی مراد او حقیقی زامن دی ابراهیم علیه السلام مشرکان ندی او وصیت چه پر بچو تا کرو ویچی لا تموتنی لوانتم مسلمون کنن و بنی یا نابود الاسلام سنم بود پرستی تا وی سنم چکم نیر آقا بود مجسمه بود یا غتم سنم وی او کچر مطلق چې د شای عبادت او بندګۍ شي هغه تام سنام وای او که چې تاسو تاج ګنن د الله د دین نه مانې چې کوم شي هغه تام سوای سنام وای کل ما عبدا من دون الله و ما تمت عليه فهو سنمک
ار هغه شی چې کل ما تشکو علیه و تعتمد علیه فهو سنمک ذو قدر جلانی وای تا چې دین منه کوي ستا په پچا باندې اعتمادی حق ته سنم وینو ایرا با یقنان دا خلکو گمراه کردی دیر بطانو گمراه کردی دیر خلک چو چه زما منی فاین و منی دا با زما اومتی یا زما ملگری بای زما دا طرف نزما دل بای و من آسانی چا چه زما نفرمانی کردی دا یا اللہ پگا تولا توفیق ورکا دن فرمان برداری چه تو بخی اغل را رحمو کی فاین نکا غفور رحم مانا دا چه تا یا اللہ دا قدرت هم لری چه اغا تا توفیق ورکی دا ایمان او توفیق ورکی دا توبی چه غفور و رحم تی رب بنای ربا نیاز کندو ما پریخی دیمی زوریتی زما دا بال بچه بیوادین پا آغا کندکی پا آغا چکم دینا خوڑ کی چه غیر عزیز علی نانتا کی فصل کر کرونده نشتا عین دا بیتی کل محرمی ستا دا کور مخی تا چه اغا عزتمند و محترم کور ده یا الله په قدر ته بچی پری غوستله نو څه بخري رب بنا ير باد دې پر پرې دې یو کې مصلات چې منځنو کې فجل افیدتا من الناس تهوی لهم یا الله په غوږ زواد خلق زړونه الهي تهوی چې راګر جی لهم جو طرف تا منډي وي جو طرف تا ورزقهم رزق ور کا جو لغا من السمراج دې میونه لعلهم يشکرون دې رب دې شکریا ادا کی اے رب اینا کتاله مې اګنان ته کوئی په آسمان چې موږ پټو کښکارا کو نه پټي په خدای باندې چې اوسې پز موږ یې نه په آسمان کې زمون په نظر کې چې کوم پټي پاغا پنځ ته کوئی ان پتا نه خوڅ په پټ نه کیږي الحمدلله الذی حمد سن الله لله رضا چې واه بلی راکما تعالی کې بری پس پنه ګرا اسماعیل او اسحاق ان ربی اکنا رب زمان لسمی دعا قبل اون کې دعا دے اے رب ایجان یو ګزا مال را مقیمه صلات من کو ان کې همیشه و من ذری دې زما دې بال بچ کې همدې څو پیدا کا چا من گزاری رب بنا و تقبل دعا اے رب زما دعا قبول کا دا هغه وخت دعا دا چې کړه بیت الله ودان کړه او دې لاړ څو وجه نه دا دا وا دعا د ذکر دا بچیال ته کی پری غوسته ا دې روان شو نا هغه وخت دا دعا کړی دا دوه قسمه دعا دی یو د بقره شولې بقره کې هم تیر شو او دلته آلته څو ویلو ربنا رب جل هاذا بلدن امنن آلته بلدن نه کیرو کنه دلته څه شي شو معرفه او آلته بلدن دا مخکې دعا کړی ته چې لا کړی نه جوړ ا دلته چې روستو کله جوړ شوې ده نو دا دعا کړی دا ربنا فلی یا الله بخنو کما ته هم زما مور پلار تا هغه وخت دا دعا کړی ده چې کله مور پلار د یو کفر دی ته یقین سره ثابت شوې نو کله چې کفر ثابت شي چې پاسې کی خلق دی حساب لپاره یا قوم الحساب چې قائم شي حساب مانو ترې حساب لپاره چې خلق وځيږي بیا تخفیف دی ولا تحسبن الله ګمان نه کوي گمان مکو اتا پغدای بانی غافلن چدا بی خبر جدا غصنا چی ظالمان کئی این نمای و آخرون یکنن رسو کئی دیو لرا اللہ پاگا و رجتا تش خصو چرا وزی با پدیگی سرگی محتوینا آدیو با مندوی موک نوی روسیم سرونا با پرتکڑی لا یر تب دوی لئی انترف ہوما و پس کی گنا پا جو بانی سرگی دو جو ما تب سرگی با کلاوی دا غشانتا سرگی رب بانی شوالے او زنونا با دو جو خالیوی دا حرس نما شوا دا دی غمنا او وی روا خلق در آقا رو چی راشو دید عذابو او با یا کسان جزا لی من دی رب آخر نام روس تو قتل یو نیتی معلوم پوری یا نیز دی نیتی پوری نجیب دعوت اگا من با قبول کستا دعوت وانا تبی رسول تابیداری با دا پیغمبرانو کو ایا نوی تاسو قسم خورن که مخی ما لکو من زوال تاسو این جمونگ زوال نقبلو تا دا خیال نوی چه من با دا دیجه و دا دیجه بشو تا با دسی نویل ما لکو من زوال او پادشوی تاسو پکرون لاغ چایی چه ظلم کرده و پخب زانون باندی کارشوی تاسو تا کیف فرنا بی ما سکر کرده و سرا او وزرب ناما بیان کرده تاسو تا مثالونا وقت مکرو یکنا اغو مکر کرده و مکر و مخبل مکرونا او دا اللہ پاک سرا و سزا دو دیو دا مکر و این کان مکروهم نری مکر دا اغوی چه لرکی دیس را غرونا یا لرکی دیس را غرونا یا اگر که یقیناً و د دې دومره غړغړ مکرونه چې لری دل د هغه په وجه باندې ورونه هم دومره غړغړ مکرونه وکړو اخر څه شو دا غو مکرونه یار نیست نه بند نشو فلا تاسبنه ګمان مکو هیڅ کله الله باندې چې دا به خلاف کوي دا ټول واجب نه د پیغمبران څخه کړي دي یقینا الله زړه ور دي خاوند دی انتقام دی یو ما د شرز برا شي بدل بکړي د ازمکه غي د دې ازمکه نه اسمان به بدل کړي شي داسې اسمان بنې داسې بزمکه نه هر څه به بدل بدل شي او میدان ته راوځي ټول الله ما هیته چې واحد ذات القهار زړه ور وتر المؤمنین ته به ویني ګناګار په دغه ورځ مقرنین فی الاسواد فی الاسواد تړلی بيدا په زنجیرونو باندې فی سلسله ذروها سبرون زیران فصل کو او یا گزبای او گزم ګور دا غزه گزخان کوم ځای گز
دا آخرت و دا جهنم فیل اسفا دی پس زنجرونو کی سرا بیلهم دا جو کمیسونا من قطران دا گو گردو نبایی و تک شا پتکڑی بایی دا جو مخونا انار وور ار طرف نبا وور ووری او کمیس با هم چکم دینا دا جو گو گردو نبایی چه وور خبل شکنه وور خبلی که گو گردو نبایی بلکڑی دی چه تک ندی الله اکبر دا تلا دیر پاس سزاور که اللہ پا گهر نفس لرا ما کسبت کم عمل چاہو کرده این اللہ سریر حساب یکنان اللہ زر حساب کون کرده هازا بلاغن او دا قرآن چکنن تبلیغ ده او دا قرآن تبلیغی نصاب ده هازا بلاغن دا دا انسانان دا پارا بست ده کفایت ده او دا قرآن چکنن رون کرده دا خلق دا پارا دیر پاس جو وی رولیشی بھی پدی سرا اللہ دارا لگلی ده کافی شاپی کتاب ده دیر پاس جو وی رولیشی پدی سرا دیر پاس جو پویش خلق پدی مسئلہ باندی را لگلی ده پدی مسئلہ چا انما هو الہ واحد یقینا آغا ذات ایک یو ذات ده الہ واحد وليذكر دیر پارا پاندو نشت واحد سوک اولو الالباب خواندان در قلونو الله الرحمن الرحیم سورة حجر دا مکیر سورة یوسف نرست نازل شویر ما چی سورة کرا خبر و فذکرون بی ایام اللہ اغیر پارا اغیر دا وعیدہ ذکر شو آخر اکیان دا خبر و حاضر بلاغ للناس و ینظر بیهی ولیعلم انما هو اله واحد و دې سورۃ څنګه دا واقعه ذکر کوي چې کوم اقوام مهلکه دینځ کومه پاکی تر شیری دا واقعه ذکر کوي نو کوم دینځ کومه چې ما ستر شیری هغه سری نو یو قوم نو ته بلا صاحب لیکا ورسره صاحب لې حجر هغه څنګه نو مختصمین او مستاجین دینځ کومه چې کوم پاغو باندې آزاد راغلو دا غو ذکر په دې سورۃ کې ورسره بشارات او ترغیب او اړالي توحید سره صورت کا ختم شوه دی لکه څنګه سورۃ ابراهیم په توحید باندې ختم کړ بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات کتاب الایاتنا د کتاب او قران مومن دی واضح کتاب دی رب ما یود الذین د کر تبخوف کی او دا ارمان بو کی دا کافران کا شم مسلمان شوه یا لب بجو خوف کی ډیر وخت بجو دوش پراتی او کله چې وو شرا شنو دا ارمان بو کی چې کاشم مسلمان شوه وی ایا ربما ان ډیر کراتا ډیر ارمان بو کی کافران چې کاشم مسلمان شوه دا کله چې الله جل شانه مسلمانان د جهنم نه وباسي ایا کوم ګناګار مسلمان دي کنه هغه جهنم تلاشي او څور زو پاره کافران دوی چې موږ سره سفر وکړو تاسو چې دې چې ګنه ځان سره کول زمونږ استاد ته پاره قران وی او تم څه تم دې ترالي جهنم ته موږ هم دلته یو شم پراتی الله به مسلمانان وباسي به زه تاسو جنت تلاشي د قواس به یو ارمان ته چې کاش موږ مسلمانان وی ری رجل را چوکری و احتمال تو فائدہ جوان دی او غافل دی کی تول را دا غو میدو نظر دی چلی با پویشی شکل از معذاب راشی مانا دی حوار پڑی ازی او کلی مگر اگر پار یو نیتا مانم دارشتا نما کی ایس یو ما تاکل نیتی نمرو سکی وو باید دی یا ایل جنو زلا ای او سریا چناز لولیشی پا دی بانی قرآن ستا پا گمان اکنان تلیوانی تو چو وی دن ما بجواه کی تلیوانی نون والقلم یا تجواب دی نون والقلم ما یسترون ما انتا بنعمت ربک بمجنون دروغ وی داخل ولی نرادی تمن تا بیل ملائک دی ملائک سره کترشتیا وی اللہ وی زنر علی کما ملائک نرا کزاو ملائک مگر دی پارا دی حق یا دی پارا دی عذاب و ما کانو نبی پا صورت کی دوی اللہ ملاد ور پریشوی عذاب ملائک چی رازی پا عذاب سره برازی یا ملائک چی رازی دا با مجزه یا مجزه نا چی انکارو کی عذاب بی کنی مداخ با بیا غرق شو تباشی اینا نحنو نزل نزکرا یقنا من نازل کرده ده ده قرآن و اینا من دلولا دیر پار را حافظون ساتون کیستو قرآن ما نازل کرده ده بدا ساتن ده ده تحریف مانایی تو نیشی کولی لبزی تحریف صوب نیشی کولی ده ده ساتن و بزر کوما ده چا پواسته سر بساتی کنت مغای کو پواسته ده سرور پواسته سرور دم جایدینو پواسته سر لن یب را حاصل دینو قائمان یقاتل علیه اصابت من المسلمین همیشه بدا دین قائمی حق محفوظ بایی و یقاتل علیه جنگی گوا پده باندی اصابت من المسلمین ورطلگه ده مسلمانانو ده دین ده حفاظت ده پارا ده خپل وین قربانی ورکوله ده ضرورت ده اللہ وی داشت انسانان بازو پیدا کن کن
ولقد ارسلنا ایت من مالک الاستان ما کی پاور ټول غو د پخوانو او ما یاتی می رسول نه راځي ته سو په امر مگر دی او پاور باندې استیزا کوم کی دا کرنګي زنه نباسما الله په وېدا شمان نشته شرک دا کی استیزا دا کی تکذیب پزرو دا مجرمانو د به مجرمانو زرو کی دا وې نه نوځي اول چې کوم نه جو شک پیدا کی خپل چې دنه دا شان دا خبر رست راشي نو خالق د هر شی د پاره الله بنو خالق کل شی نو خالق د کفر او د اسلام هم الله دی نسبت نشی که دلیل تعدبان ایمان نروڑی جو پر قرآنو که غبر بانی پر جازواب بانی اکنان ترشوی طریقه در پخانو که بیر تک من جو بانی منگا دروازه در برنا فزانو فیهیم یا رجونا بر اسمان که اوچکن دنو دروازه کلوشی آجو او پر جالتا خطون که جو بوی این نماسو که رد اکنان بر کرشوی ریز مسترگی منا کرشوی ریز مسترگی چشم بندی شوی دا بوی نو بلکه منگا یو قوم جادو کرشوی من بانی چا جادو کرده جو بیان دا شوی یقینا ما پیدا کړی پاسمانونو کې بروجن دا غو ستوره د پریوتو زیونه یا کلاونه غړړ یا ستوري وزګیا نه چې تکړی د اسمان د کپار د کتونکو او حفیظ نامه ساتل د اسمان دار غ شیطان رټلی شوی نه مگر هغه څوک چې غلا کوي او دل ولرا غلا کوي مطلب غوږ دی التا فاد به او شهاب موبیل ور پسې شهاب پسې شهابونه هغه شغله د ور کارا ولا زمرد نازم کمه غړولې دا وکه نو ما یې کړي پدې ګورونه باندې بد نظر غنو پدې زما کبانې من کلی شیندار شین موضوع اجز اره غشي چې تلل کیږي دا د زما کې ناراضي موضوع څه معنا اے د تور شي د تلل شي دا زما کې ناراضي نو کنا یا موضوع نه مراد چې ماړوندار دي هر شي د زما کې ناراضي ماړوندار یا موضوع دا معنا چې هر شي خستا او پاندازه ما په دې زما کې پیدا کړی موضوع د تلل شي موضوع نن دا کړی شي موضوع ماړوندار شي هاي وزن دا هر قیمتي شي زما کې ناراضي مطلب دا او پیدا کړی تاسو لپاره د دې کې اسباب د ژوندۍ دا چې لپاره چې تاسو نوې دا غوړې لپاره رزق ورکون کې وای من شي نشته هیڅ یو شی نه مگر زما سره دا خزانه شته و ما نن جوړ نه لای کوم غلره مگر په اندازه معلوم دار د بهرانه اندازه معلومه ده د کال په کال او انسانان حدیث کې راځي کله ناشکری شروع کی هغه دی یو کال باران الله په دریاب باندې وری او دا د ځمکې شړې پرې دیسته خو هر کال لپاره باران معلومدار دی خو د یو کال باران بل کال ته نه پاتې کیږي خو کله چې انسانان عمل صحیح کړي نو په ځای باندې باران وشي او چې عمل صحیح نه کړي شړو شړو وشي چې ته یا چې کوم نه په دریابونو باندې نو الله په انسانان چې محرومه کړي دغه باران یا د هر شي خزانه صرف باران پورې خو خاص نه دی کنه الله عز و جل کما دغه شی لره په اندازه معلومدار باندې یو سړی ته الله په کړی ځامن څو ځامن نه زامن څلوي زامن دی او دی وسړی له ورکوم خو پیور څه نه ورکوي کنه خو به قدر معلوم په اندازه باندې ورکوي او درګي باران شو پس شو درګي هر شي یو الله پاک د کار باران پیور ز دالي ګلې خدای څه به تبا کړی نه وي و ما نه نزل الا بقدر معلوم الله عز نه علی ګم مگر په اندازه باندې معلوم دا و ارسلنا رياح مالګې د بادونه لی لواقعه د پر بار پیدا کول په بوټو کې فانزلنا سب ورومد برنو بو فاسقنا کوموه د غو بدر باندې څکمه وای الله وای تاسو باندې او بس کو څکمې در باندې و ما هغه شی هغه به دي چې ممان ته نه تاسو له دل را به حاضر نه د زمکو پر غونو کې دنه جمع کوم کې خزانه جمع کوم کې نه یې دل را باران وشي نو چا چې ګنده د غزمکه کنه چې د هغه بدل ته جمع کی والله پاک دې ربونو کې ذکر یزر کی اوس ما زه ورور چې کنه نو کویان نو راو زی اوس ما زه ورا پلان چې نه دا وچه شو پلان دا شو دا شو نه دا و ما انتم له به حاضرین من دا یو ژوند کوم چې موږ کوم کې اکران موږ یو میراث ور یقینا زخه پیژنه ما غوښتل چې تاسو کې مخکې مخکې زور کوي اول سفتا او زخه پیژنه ما چې کوم شاته شاته زور کوي الله یې ما ته معلوم دي کنه یو سړی اول سفتا زور کوي بل شاته شاته زور کوي دواړه ما ته معلوم دي الله وایي خو شي بعض صحابه کرام براتنه جمعه تا دا نو ژوندان ته او بشری کمزوریا او په چای اچي کی کنه اگر کا غت الله په معافي پړي وشاته بسجه وراړي نو دنه باز نو ځوانان بشاته شاته زور کوي ستو په تماشو وکړه نو الله از ما ته معلوم یې کړه تاسو شاته شاته زور کوي او باز صاحب کرام چې کوم متقین د ډیر اعلی درجه کې وکړنه ولي صاحب کرام کې دې قسم خلکو سابقون بالخيرات مقتصد و اخر خلقت عملا صالحا و اخر سيئا او ټول پر الله په جنت وعدا خړې ده نو تاسو داسې کرام نشي صاحب کرام هم دشي ګره پام کوي ته دشي ونه کې ولي او خدای بخلی دی
وای زه پیژنم وای یو سړی با اول سب ته زور کوي د الله درزاد لپاره بل سړی به شاته شاته زور کوي منافق به شاته شاته به زور کوي آخري سب چې با کې نه سو کوشش نو دا دوړه ماته چې الله وای معلوم یقینا زه خپې جنم ما څوک چې کوم نه میدان جهاد ته اول سب ته زور کوي اول مرشد تا ابل دا شاته شاته چې کوم نه چا د دغه پښان دي شاته زور کوي دا ما ته معلوم دی الله وای ټول پیژنم زه ولقد ایمکنا ما پیژندل دي چې په خوا چې کوم مړ دي او کوم شاته رسول روان دي قیامت پر دا ټول ما ته معلوم دي و ان ربک یکن رب تا غزا دي چې راځم به کې ټول لرا انه یکن الله تو حکیم حکمتونو قوان جالیم پوی دی ولقد خلقنا الانسان یکن ما پیدا کړ انسان من سلسال دی وچ خټینا دا سره نه چې کوم نه ور لګیدل نه یو شوې وکنه اغه ته څو چینه یا بيستا سلسال وي او د شټنګ ور کی کنه مغز شي आवाज هم کوي دغه تا سلسال وي من حماینا تو شوې په ډیر چیرې دلو د مودي سره همڅمنه تو مسنون تغیر شوې او په هغه باندې کال اوس کې ډیر نو سلسال وچه خټه شو او حما تو مسنون بدبوداره بدبوی شوی یا ډیر وختي اوخته د دغه شي خټینه الله په انسان څخه ډیر پیدا کړي ده خو شو کنه خمیره شي او دا دغه چې دي کنه دا مسنون خمیره معنی کړي ده او کنه आवाज کوم کې خټه خمیره دا بل شي ده دغه شي شي سلسال سلسال وچی خطی تاوی حما ترشوی مقصد چه دا خطی چه خط جوڑ شی کنا آسو مدا پریدی اغانا لئی جوڑی که لئی دقت حما اوی پارا بای که مسنون مانا چشی شو بدبودارا یا بوی داغی نزی نو پر دیر مدا بانی دا سی پروتو آخ کنشوی و دا سی پروتو اغانا چه کمنا انسان جو که والجانا خلقناهو من قبل من نار سموم ابول جان چې کوم دې د جنات پلار هغه ته جان وای هغه چې کوم دې مسیح الجن او هو ابول جن او هو ابلیس خلق نه هو دا ما پیدا کړو مې کارو مسجد انسان نه مناري سموم هغه ور نه چا سخت ګرم ورو النار الحر الشديد النافس في المصان هغه ور چې هغه سخت ګرم ور وی او په دې سړو سړو کې نه نوځي سم کنه مساماتو کې نه نوځي دې ته وای سموم وی گرم ور مطلب داشو گرم ور و سخت گرم چه پده سودو سودو ننوزی دغا نه زکر خوب سودو ننوزی کنه واسوسا چولو ده پارا ده ابلیسا کلوشین یا زویلا اصلی مسئله فاید قالا اولا که ویلی رب کرم سامالای بتازو پیدا کومی و بشر دغا شانده و چه خرچی نچه آلی وی مسنون این تغیر شوی فاید آسا وی تو کل چیز برابر که مغل درا پوکی وا چون پده که زماد روحنا پریوزی تا سجده کون چی سجده اکڑا ملای که طول یوزی مگر ابلیس اونا که دی انکارو که دی داشی دی سجده کون کنا ویلی اللہ پاوی ابلیس سامالا که چه چلی تال پارا چه تنشی دی سجده کون کنا ولی دی سجده اونا کرا قالا دیو ویلی اما کن نای مازو سجده کون گی و بشر دو پارا چه خلاب کون تا پیدا کرده دی من سرسا من همه مسنون قالا اللہ ورطا وزا رضی اللہ وی فین نکر آجیم تبا لانتی تبا رتلی دا اللہ در رحمت نا یکنان پتا بانی لانتی تر قیامت پوری الہ یومی دین قال ویلی ربا فانزیر نمال مولت را کتر یو وقت معلوم دار پوری چا خلق را پورتا کوئی کی گی الہ یومی یوب رسول قال اللہ ورطا فین نکر من المنظرین تا آغا چانی چتا تملت در قیشوی دا تا تمام ملت در قضا الہ یومی الوقت المعلوم تر یو وقت معلوم پوری اغا چه نفخی اولا پوری نه نفخی ثانی پوری قال ویلی ربا بماغوی تنی پسو دار چت زتا گمراه کرده ما خما خبا خستا گمان جدو پارا پز مگا کی بدا منی لرا عزبا گمراه کمر طول مگر استاغا منی کان بز مانا خلاشی چتا خلاص کرده بی یا گو عمل کی خلاص پیدا کرده بی قال ویلی آزا سرات دنالی مستقیم دا لارا برابر زما خاطر آغلی دا او ککل آرا جهنم تتلی دا این نائبادی اکنا زما بندگان لیسر نشتا لکتا دا پارا لیم پودی و منی صرف جت و قدرت مگر آغا سو چستا مان کری من الغاینا دو گمراه آنونا اغبت دو گمراه کی آنور کو خبر سمد اخا آزا سرات دنالی مستقیم سمد آرا کما بندگان آغلی دا او ککل آرا کن طرف تتلی دا جهنم جهنم د جو د واجی زید ټاکلې زید د ټولو لها سبب توبه من جهنم د پاره و دروازې دي و طبقه دي ابواب دا مطلب دی و طبقه جهنم څو طبقه لري و اوله طبقه د جهنم د جهنم د جهنم چې کوم دا طبقه د پاره د مؤمنانو ده
مؤمنان به کوم دین اوله طبقه ګناګار مؤمنان لري بیا ور پسې لزاده لزاده نصارو ده ور پسې ختمه د يهودو ده شاید د صابئینو ده سقر د مجوسو ده جهنم د مشرکانو ده هاویه چوتوې کنه بدترین طبقه دا د چا لپاره منافقانو لپاره لها سبت ابا ده هر طبقه لپاره دا دروازې لپاره حساب معلوم دارو تقسیم شوې خلک شته ان المتقین اکنا پرېزګار پاره جنتونو کې وایو دي نه غدارنګي او بو کې د چنو و چینی دی دوبو بایگی او دخلوها ننوزه او بایلی شورتا ننوزه بی سلامین بی غم بی غمه سرا آمینین چه بی غم از بیسته سلام دیو پر تاسو بی غم بیسته سلام تاسو بانی عیب نشتا او فنا نشتا زوان نشتا غم نشتا ری او بی غم بگرزی در عذاب ندارگی در خروج نه در مرگ ندارگی در خوف نه در مرض نه دینا با بی غمه تاسو و نظر ناز با باسم ما چې فی صدورین دلو پسینو کی دی من غیرین کنا حسد بغزا اخوان ورون ورون علا سرورینا اغا پا تختون بانی پا چوکیگانو بانی یو بل تمخامخ یو تخت بل تخت پوری وی دمر بلدی لکه عدن و ایلا چو آخلی در عدن نوال تکن ری پوری در ایلا نمی خار وی دمر لدی میاش میاش مزل بایو وی خار خو یو بل تبسی مخامخ عدن ایلا نجدی ری بلدی دغه خبره دی جنيري کنه او علاقه دې ګره بیت المقدس کې شام کې هاو کا ادم او د ایله په مسجد نور مسافه وي متقابل دا به څنګه یو بل سره څنګه نه سره ریموت کنټرول دی کنه چې ریموت کنټرول دې زما ز بٹن به وای چې کوم ځای سره غوړیل ته بږي پوه نن سبا غلط څه کړو هلکو دلته ناش یو بٹن و امریکا کې وسی ولی جنت کی بداشی نہیں تھا دو متقابلی نا یو سرے دا خیالو کی اللہ دی منگو اتاس تا نصیب کی چه محمد رسول اللہ سر بزد دیدار کو ما بٹن ہو آزما سے محمد رسول اللہ مقام تا بسرے و رضی اللہ تا ملاقات بو سوشی اور بیا بچے ادھر بٹن ہو یا خفل زیتا بزی نو خفل زیتا بزی بٹن سا خبری دی بٹن سا دیش بٹن خلیش تا ہو جتے ارادہ ہو کی پختل بزی آگات نا پختل بزی نو یا بٹن یا زو او اسی بٹن مونږ ته پاره په یو تعبیر کوو بٹن تام ضرورت نشته دی بٹن باندې چې تکم دې ګذر پاړي بازالته باندې الله اکبر لا یمسو نبر اسی کی جنا چا نو تاسو یو جنا کې نه سم سمانه نه بده نن دین استل شوی نبی عبادی اعلان کزما باندې ګانو ته یو نزیم با خون کې میرا بانا اچا چې توبو استاو د ګناهونو نه زګور غفور رحیم ما دا اعلان دی خلق توکا او دا خبره مرکا چان عذاب ول عذاب الیم یقینا زما عذاب دے دردناک دے زما عذاب هم سخت دے مغفرت و رحمت هم دے لوی دے او دا خبر هم ورکا دا اللہ دا رحمت یو نمونه دے و نبی هم خبر ورکا دا ملمانو دا ابراهیم علیہ السلام ببارکی کل جنن وطل پجے مانی فقالو جو سلامان کل کل سلام دیوی دربانی قال اویل ابراهیم علیہ السلام یقینا زیری کم استا سنا قال اویل اللہ توجل میری کم انگزیر درکو تلالا پویو علک سر چگا پویو دے او ابراهیم علیہ السلام دو زامن ویو حلیم ویو علیم حلیم سو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام او دادر علی اسحاق علیہ السلام قال اول ابراہیم علیہ السلام اے تاسو مال زیر را کوئی پدې خبره هم تاسو زیر را کوئی قالو جو بشر ما کوم تعالی زیر در کو حق سره فلا تكن حقی کا من القانتین د بین نامه رکی دن کنا قال اول و ما ابن د سو بنا می دکی د الله الرحمن د مگر گمراهان قال اول فما خد بم سات چ حال دی لګل شو قال اول ان نور سلام لګل شو است قوم مجرمنا گناګار قوم تا ما شوا د قران د لوت نا لوت اس هم قران نه علاوا من با خلاص کو هم اجمعین دا ټول الا ما تو مگر خزر علی قدر نام دا تا زکری دا چی نا دا خزر من الغابین دا پاتشون بای پازاب کی کل جلال آل اللہ تلو تا سمکرانی تا یکلی شوی فرشتی قالو ایدی نو گم قوم من کلو تا سو ناشنا قوم یه آو ناشنا مل من یه قالو اگوی بزی نو کبا کی راغلی تا تباغ سبانی چی دیو شک کولو جگڑ کول تا سرا راغلی اسو حق سرا وی نالا سالی من رشتی آو ایو فاس ری بوزا بیا لی کاخ پر قرآن ایدی پی تیم نالا ٹوکڑا دش پی بانی وات تبیاد بارم تبا شاعت شاعت زی ولا یل تبین من کم نری کولی تتاس نهی سوک وامزو لارشی حیسو تو مارون کم زیده جتاس تا حکم کی گی لارشی بیتن قدس تلارشی بلسین تلارشی ابراهیم علیہ السلام خواه تلارشی لوت ابن حاران ابن آزر لوت علیہ السلام ده چاو را رو ده ده ابراهیم علیہ السلام را رو ده ابراهیم علیہ السلام را رو او ابراهیم علیہ السلام پلسین که پانی شویده ده لگلی ده کم زیده صدون تا اردن تا لگلی ده اردن تا کله چې قوم تباشو به تر راغې
وقضينا إليه ما فيصل وارو لغيتا دا خبرا أن دابرا يقنان آغا بيخ بنياد دي خلقو جفري كريشوه بي مصبين سار دمخي وجار على أهل المدينة جد كلي خلقيا استفجرون پو منا منا پو خوشال خوشال ايكي زير ورقون كي وبلتا يو بلتا مباركي ورقو زير ورقو رالا دا غدير أولا سيدا قال اول ان اوله زيف يقنان دا ملمان زما دي فلات تفزر ما مشرم ويتا دلتا كي دا كم قصة جدا غير مربوط تي ترتيب نري ورقر خار تقديم تاخير دي بدي كي واتق الله ويلغي دالله نبلا توزن ما مشرم وي قال جو يا اولا ننها قتم ممانا کرن ويان العالمين من مستيا ورقول دا طول خلقنا دا عالم زماواري ما قامن دا نا ويلي دا طول عالم زماواري تكي قال ویلا اولای بنا چې دا د کلی جنا کې زمالونی دي کتا څو کوم کې لام رو ک الله په وای پیغمبر اسلام تاسو ته په عمر می قسم یک نن جو پخپل غا نشي کې پخپل گمراهي کې پخپل غفلت کې حیران دریام ګرځیدل ونه و جوړه دا غواز سر د مخې په جان عالی او صافی دا وګرځول علماء پاس لاندې په لاندې باندې په وام تر نه لېم جارتن او می ورو په جو باندې کټ کان باران من سی جن تاج کان چا کرت کان دي ان فی ذلک یقنا پری کې اتنه دی متواسمین د پاره د عبرت حاصلونکو د پاره د پوهه حاصلونکو کو فکر کون کو پر دای او عبرتو متوسم متفرس متبر ناظر و ان یکن دا کلی دا قریه چر لب سبیل مقیما فلار کی پراتری دایما واضح یا لب سبیلن پدلار د هلاکت چپ چون پراتو ادربتو د هلاکت لار جو اور کڑے وا ان فی ذلک الایات یکن دا نخ نشانه دا د مومنان دو پارا وَإِنْ كَانَ يَقِنًا وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ دَغَالُوا لِشَيْءٍ قَوْمٌ ظَالِمُونَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ جُنَّ شِكَنَّا انْتِقَامَ أَخِذْتَ يَقِنًا دَام پلارے کی پراتری اصحاب الْأَيْكَةِ دایو بلڑا لشو ولکد یا دوڑ یودی ولکد کذب اصحاب الْهِجْرِ دا بلڑا یقینن درو نسبت کڑے دے ہجر والو پیغمبرانو خبر درو گنلیو یو پیغمبر نے انکار دشی لگا تے تول نے انکار چھوی مرسلین واتینا ما ورکړی او دایاتو نه زما فقار نه نامو لري ځان یې راس کوم چې وکړ هو هغه یې هیڅ نه مینځي باید توګل بد ورونه نه بیوتن کورونه جوړول په اړه بیا ما بیا ما کې په هغه ځات مو سیا تو پاسو نه جوړ لا وازه مو سپین سره نه دي دا په نه کېږي نه چې یو کول ما نه دی پیدا کړی اسمان نه ځم کې هغه په مسجد سری مګه ده په دا ډول ته انسان آیا له پاره زار حق یقینا قیامت خامه خراتون کړي نو فاس پای صاحب حال جمیل چیر چې دې خلکونه په خپلې طریقې ته ریدل سره صبر او کا صبر اځه خلکونه څوک نه واړه چیر چې دی وی بي پروايي او کدا مانه صف چې ریدل ته وي سورته مکیه سورات مکیه که سورات مکی نه وینو سمانه به یامي ولماته کا او مغزوله بار تر او باسا امره کا اذن اخلاص نشي بیا ودشي وي او صورت سره ته خدا دا مکه صورت دې نو صبر او قاتیر شتي فاس په هي صفحه الجميل مخواړه په کلی طریقه سره مخاړه ورو سره یاسه چیر شتي امر جګړه وسمه تا این نه رب بغیر نه رب سہوا خلاق هغه پیدا کوم چې پوی دی ولکه راته نو چې خپل ماتل درکړې سما من المسانی و آیاتونه من المسانی هغه د مسانیونه ان مکررات دي هر منځ کې 2012 رسل کی یا سبا من المسانی هغه سورتونه هغه تیوال چې کوم دغه د سورتونه یا ته مسانی وای ول قران لازم او در می کتا ته قران وای هر کله چې سبا مسانی تستاپ دغه کې راغلي دي شرافت کې دا نه قران عظیم تعالی درکړې او دونه لوی نه چې ما تعالی درک کنا ولا تمدن عینیکا موت کوا د وړ سترګي لا ما غستا ما تر نه به سترګي مرو پاسا هغه شی ته چې ما فائدہ ورکړې دي دغه شی سره ازواج منهما قسم قسم د جوړه یا جوړه جوړه د جوړه یا چې کوم جنو برګ برګ دغه شنه نعمتونه جوړ ورکړې د دنیا کنا ته دې باندې غم کوا وخت جناح قلیل مؤمنین وزر اخته تعجزی او کړه پر خپل ملګرو مؤمنانو مقصد دا چې تعالی چې کوم لوی مقام الله درکړې علم د قران نو په دغه باندې خوشاله اوسه قل بفضل الله وبرحمته فبذالک فر یفرحو فبذالک فل یفرحو وهو خیر مما یجمعون مثلا وکنا نزل تام دغه شاند شو الله وی چې کوم خلق له ما چې کوم دولت ورکړې په دې چتا سترګو ترونه باشي موتا ته وی کنه من لم يتغنى بالقران فليس مني څوک چې په قران باندې استغنا ونه کې دا زما امتي نه دي دا زما امتي نه دي قران چې کوم دی لوی خزانه ده او دې خزانه باندې ته ځان مور ساته بس خلاص زړه مور ساته
وقل وایني انا نذير زيرون چې خارایم کما ځلاله کسمه چې مازه نازل کړاله تسمین الله تسمون کو باندې الله جناب سن جالو قران چاو ګرځول او قران یې ټوټه ټوټه کړو قران ټوټه ټوټه باندې تقسیم کړو چاول قران یې سحر دي چاول قران جادو دي او چاول وانتوب دي چاول کاهین دي کنه دا شانتا چاول دروغ دي کما ځلاله تسمین زکوي او ربک قسم په خدای لنا سلام نو کومه په تاسو جن ټول نو کوم هغه جن جدي کوم چې فاسدا تسلی بیا ورکي فاسدا خبره غوسه کوا بما تا خبر باندې تو مر چې تا د امر کی واری ځل مشرکین ای راز کوم مشرکان نه جګړه مکوا مخواړه ځان مشرکان نه جګړه وساو نه کی وله جګړه جوړ کینو مسله بدنه پاتې شي مسله بدنه نو ته باندې یو کس شنو ملګری هو د سار شم نشتا څنګه توڑ با بیا پیدا شی نو کسان چی کمی پکری که کنو نو بیا توڑ نو پیدا کوا خب مد بچاڑی خواه کم زکی چی دقا سڑی چی دی کنو یو کسی کنو ناغا چی دیم طول خلق دی طول کلی دی نو بس دا دیستا ولا تکرود بعد ذکر آمال قومن فاسقین نو کی نو سما و جگڑا مسمن کوا ولی که جگڑا شروع کنو بیا پسو شی دیستا با مسلا دن پا دی شی جگڑا بیا مکوا چې دا سورات کې دې چې کله ځوی ملګری کمزوري وي کمي او کسان چې څنګه نوځلي مخالفین ډیر دي او دا نه چې قرآن باندې یو ځای را پاز یو منبر باندې چې څوک نشته چې باغړې وکړي ها څوک باندې باغړې کې ته څنګه نه پاتې کېږي پوهې دا ځین باندې ته او کله کله وایي چې کنه خلک کمزلي هم کوي وي پیر بابا ته یو طالب وي تلو دلته وي ترجمه کړو لاړ وي کړی تا نو چې بل ورځ راغلی چې راغو غالي سره مات کړو صحوالی وې چې ایږي ما هو بیان کړو مسله می بیان کړو وی والو به ما چې څه دی بیان کړو دا شاندو من پیر بابا دا کمزلي کړو هغه کمخلا ته وجل نه یې خو وجل یې امله خو وې ولی ما دا داوي چې پیر بابا دا کمزلي کوي ما هو تا دا داوي نه دی چې توحید مسله بیانوا نو دا هو توحید مسله نه ده چې ته بزرګانو تولیاو ته کمزلي کوي کمخلا څوک نشي کوي ها اولیاو ګستاخی کوي ته کمخلا ته وجل نه یې خو وجل یې امله وښه دا وی شیخ القرآن او تویل چې باباګان تاسو ته کمزلي وکړي لا تسب الله جن یادونه من دون الله پیا سب الله عدوان بغیر علم قرآن کوم ته دا تعلیم کولای چې کمزلي به وته نه کوي کمزلي چې یو توبه لري نو بیا څه مساله ده نه پاتې کیږي وای بړي او ډبي بړي ذکر الله وی ګره خبره خو غوڅه کوا خبره څه کوا د شي ګول مول خو باندې بیانې خو خبره په واضحه طریقه سره کوا کچا والی ته دي ځا او که چاند سا جگڑا کوا تو سمکوا واری زنیل مشرکین مشرکان نتب دسی اللہ شاہ مخ واراو تختام نو ایخاق واسی مخ واراو چی اینا کفینا کلمستازین یکنان زدت تالا کافی ما اگا چاند پارا چه چوک تا بنی سیزا کئی پتا پر چه چوک توکی کئی کنن داغی کافی زیم یو څوک کسانو د مشرکینو نه د قریشو د ولید ابن مغیره دارنګ عاصم بن وائل سهمی ادانګ اسواد بن عبدالمطلب ادانګ اسواد بن عبدیغوس حارث بن قیس دا کسان را له پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې ټوکه تقلی کولی یو بسویل بل بسویل بل بسویل جبرئیل یو ځل راغی جبرئیل وې دا کسان ماته پریدوا ولید بن مغیره تیریدو هغه ته اشاره وکړه چې دا شان کی د دې د پندې ته اشاره وکړه نو پندې باندې چې ته دغه ولګی را نه ځان هغه نه کین سردانه جوړ شي سمردار شو عاصم نی وایل ته اشاره وکړه وې داګه د لاندې دغه لاندې خبر تله وې دا وې هغه باندې چې ته څنګه جن یو غنه نه نو ته هغه نه کین سردانه جوړ شو هغه باندې مردار شو الله سره چې عذابونه کم خو نه دي کنه او دا اسود بن عبدالمطلب ته اشاره وکړه د سترګو ته وګوره سترګو باندې ورول شو پاغه باندې خدای مردار کړ او اسود بن عبد یعقوب سوې خېټه ته وګوره نو په خېټه باندې درد راغې زما صاحب پاند شټ وته وې کوڅوې پاغه باندې خدای مردار کړ نو الله سره خزاني څه کمی دي څه خدا زکه چې نه په دې عذابونو مردار کړ چې جهاد پر شوې نو چې شنو شوې جهاد پر شوې او چې جهاد کله پر شو د مسلمانانو پوتوره خدای قرار کړل د مسلمان په تر څو کړه ټول الله الله تبارک و تعالی الله جنا کسان یا جنونه چې مخره دی خدای سره بل خدای فاسو په یلم زل دي چې دی وپویش ولکن علم ان که چې کو صدر بیا تسلی ورکې زه په خپې جن من الله وای چې ستا سینه خو تنګیږي د یو په خبر باندې خو سینه ما تنګوا فسبح بحمد ربک واجب بیان او په صفاتونو درب ستا سره وکون شت من سایدنا سجده کوم کنا وا بوذ ربک بندگی او کدی الله حتا یا تیا کل یقین تر دې په چې مرګ راشي تا
در تر مرگ پوری در الله بندگی کواوی تر مرگ پوری یقین امراد در تره مرگ ده اکا چو دا که دلر یقین امراد معرفت ده صبح کرام دا مذب ده چه یقین یو معرفت ده چه اغیطا بکل ولی او رسیگی نو بیا عبادت تا ضرور ده نشتره نو دا عقیده ده چاوی نو دا ده زندقان عقیده ده ولی حس کلا دسی مقام تا نرسیگی چه اغنه سو بلی تکلیف چشی ساکت شی پیامبر علیه السلام تعالی وی تر مرگ پوری حتی اتانا یقین مشرکان دا ویلی کنه دیده ویلی تر دیده پوری چه منتا یقین را غی یقین نمراد مرگ دی دلتا مرگ دی کنه حتی آیت یقل یقین یقین نمراد سوشی شو تر مرگ پوری بندگی بنا پریدی دا اللہ بندگی بکه نو پر یه مسئلہ باتی استقامت که وابد ربک حتی آیت یقل یقین عبدالقادر جیلانی رحمت را لی یوزر عبادت کوئی نو بار دشی په تور شپه کې رڼا جوړ شو بار کرسی په هوا کې جوړ شو او په دغه وخت کې دې تواز شو یا عبدالقادر بس ته نور عبادت مکوا قد غفرت لك ما تا تبخنه وکړه اغه لا حول ولا قوه الا بالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قران کې الله وی عبد ربک حتا یاتی اکل یقین بندگی د الله کوا تر مرګ پورې اے شیطان ته ما دغه کوي چې ته ما بخلی وی عبدالقادر وی علم په برکت را نخلاشی اغه د الله په رحمت او د الله په فضل در نخلاشما وی غنی ډیر داسې چې کوم ډیر مشخان بچی څو گمراه کړي خدای دې خبر کړه ډیر ډیر مشخان بچی کړي بس الله ای زو بخلمانه بیا چې څه مغلا یا کوي کنه کوي ها بیا علم شخي دا کفر دلا بس ته بیا علم شخي چې کوي دا کفر دې بس